گناہونو بخشش غواړم لتا خالقا راتا آسان کړې منزل ته په دنیا خالقا راتا آسان کړې منزل ته په دنیا خالقا گناہونو بخشش غواړم لتا خالقا راتا آسان کړې منزل ته په دنیا خالقا راتا آسان کړې منزل ته په دنیا خالقا راتا آسان کړې منزل ته په دنیا خالقا یم گناهګار خدا رحمت نا امید نه یم گناهګار خدا رحمت. السلام علیکم. زمارونو دا زمونږ د نظام الهي صاحب جماعت ته په منډه کې زه ګلزمین خبرې کوم نو دیتا د مالی امداد ضرورت دی. مهرباني وکړئ چا چې څونه وس کېږي نو په دې کې زموږ سره اخلاص وکړئ او الله د رضا لپاره په دې کې خپل امداد وکړئ. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. زما ټول مسلمانانو ته او خاص طور د دې علاقې څومره استعداد ولا مرګري دي ټول په خدمت کې دا یو افیل دی. زمونږ د مولانا نظام الدین صاحب مسجد چې نظام مولوي صاحب په دې مسجد کې د ډېر وخته پورې هغه خطیب هم پاتې شوی دی او په دې مسجد کې هغه د دې مسجد امام هم پاتې شوی دی. د هغې مسجد د تعمیر په سلسله کې دا مرګري مونږه په مسجد کې د هغې دپاره یو سوچ فکر کړی دی. نو مونږه د میډیا په وساطت سره ټولو عوامو ته مسلمانانو ته دا یو پیغام ورکول غواړو. الله جل شانو فرمایي انما یعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. مساجد آبادول دا د هغې خلکو کار دی چې هغو په الله باندې په آخرت باندې ایمان ساتي. ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد الله. مشرکانو دپاره جایز نه دي چې هغه د الله کورونه تعمیر کړي. مسجد آبادول د مسجدونو تعمیر کول دا د ایمان ولو نښه ده د ایمان ولو کار دی. ایمان ولو مساجد آبادی د هغه مسجد د نظام الدین مولوي صاحب د مسجد په سلسله کې زمونږ د مشران هغې دپاره د آبادولو ظاهري طور باندې چې د هغې تعمیر وشي هغه آباد شي د هغې دپاره موږ د میډیا په وساطت سره ټولو مسلمانانو ته درخواست کوو چې زموږ سره د دې مسجد په آبادولو کې د دې مسجد په تعمیر کې زموږ سره بھرپور حصه واخلي. په دې کې فلحال موږ ته د یو څو څیزونو ډېر اهم ضرورت دی. یو په هغې کې د دې مسجد د کړکو دپاره دروازو دپاره موږ یو لرګی اخیستی دی چې تقریبا د هغې 12 لک روپۍ خرچه ده. بل طرف ته د دې مسجد د پلسترو دپاره د سیمټو خرچه ده د هغې د شګې خرچه ده او بل طرف ته د دې مسجد د مزدورانو د هغې د ګیلکارانو د هغې خرچه ده. نو دا بنیادي یو څو کارونه دي فلحال موږ ته مسجد دپاره. په دې کې په کم مد کې زمونږ هغه رونه چې هغو له الله پاک استعداد ورکړی دی او هغې له الله پاک مال او دولت ورکړی دی نو هغه دې زمونږ سره د مسجد په تعمیر کې حصه واخلي. الله پاک دې د هغې دا قرباني قبول او منظور کړي او څومره مسلمانان دي الله پاک دې د هغې چې د هغو مالونه په صحیح ځای کې لګي مساجد او مدارسو باندې لګي او په دیني کارونو باندې لګي الله پاک دې د هغوی دا قرباني قبول او منظور کړي.